السلام علیکم افغانستان المرما خامل نجيبي سره تاسو په ژوندۍ بڼه د المر تلویزیون څخه ګوري هله کوم چې تاسو ټول به روغ جوړ یاست او خپل همکارانو ته هم شراغلاس وای مخبرونه کې او نن چې غواړم له تاسو سره په کوم موضوع باندې خبره وکم یا شریک کوم در سره هغه داري چې زمونږ په ټولنه کې یعنی مونږ ټول هغه کې اول زه یو مشکل چې مونږ لرو هغه دا لرو چې کما خبره مونږ د چانواو رو په زید دی چې داغه تصدیق کوچ دا دروغ دی کړ احتیاط دی نظر پی ورمنډکو آیا پختو کې مثال هم دی کنه وای که څوک درته وای چې غوږ دی سپی وی ور نو باید اول ګوري چې غوږ دی په زید کنه بیا سپی پسی منډه وای ها متاسفانه ما سره خپل څو وردا شو چې ما ته سوکرا شي ما ته وای چې ته خبره افلانی فلانی تاسو دا خبره کول یا فلانی ویلی چې دا فلانی خبره د سیده نو زه په زید دی نه چې ولار شم هغه انسان نه پختنه کوم چې واقعا ته دا سی ویلی دی یا واقعا دا خبره د اول نه خپل زندې ته جوړ کوم چې لا شما کس سره جنگ وکم یا غا خبره وکم بیا ورسره خبرې کوم چې نه دا خبره خود سینې وا یو او دویم رقم خلک هم شته دی او هغه خلک دي چې داغه بس تا سر دشمنی ستا به ډیر خود دوستی خود دریم کس سره به داغه نه جوړیږي نو هغه بیا څه کوي داغه په باره کې تا داسې خبره کوي چې ته که په هغه یقین وکړې نو کیدای شي چې د هغه خپل دوست سره یا د خپل چې کوم سا خپلوان یا هغې سره ستا خفګان راځي نو که دا چې د چا نه خفه نه شي اول دا خبرې تصدیق په کار دی چې واقعا همداسې ده او که نه او د خپل غوږونه چې دي دا باید لږ مونږه اصلاح کړو چې دروغ او ریښتیا څه ورته معلوم کړي بیا د هغې نه په هغې باندې مونږه یقین وکړو نو زمونږ ډېرې دوستي او تعلقات به نه خرابیږي نو باید او نن سبا خو څه ورته وایي خلک چې دي څه نومیږي همیشه ور لګولو ته تیار ناستی نو مونږ باید داسې وکړو چې تصدیق وکړو د یوې خبرې او همدې سره د اشپزخانې خوا ته ستړی مه شئ مننه خیر اوسئ تاسو هم ستړی مه شئ او درنو دوستانو ته هم سلامونه ښه نو نن څه پخوئ له خیر سره نن غواړم چې یو ډول مکاروني پخه کړم مکاروني یو ډول یو ډول ښه څه څه هغې دپاره پکار دي د دې دپاره مکاروني پکار ده مستې دي ناخود دي کورکمندی مالګه ده او مالګه ده هو صحیح ده او دی کی دا د سلاد لپاره د سبزیجات دی دنه پیاز هم پکار دی او نوش پیاز هم دولمه مرچ هم دی د لپاره پکار دی خو دنه زه غواړم چې یو ډول اچار هم تاسو ته جوړ کوم اچار اوس په ناچار خو چې یو شل ورځې یو میاش باید پروتوسیږي په یخ کې خلانی دی خو ډول ډول دی کنه زه غواړم چې د فتن تاسو ته اچار په جوړ کوم ډیر ښه ډیر ښه ډیر هم د کرام نه ښه صحیح ده او لیدونکو اوس هم زو د موسیقي خواته او شکیب جان ما منتظر هستیم که بر ما امروز چی توفه ورده سلام خدمت شما و خدمت بیننده های عزیز برنامه لمر مخام امروز یک آهنگ از استاد بزرگ از استاد ناشناس بسیار قربان شما هم زو چې نن زمونږ ګران درون میلمه دی د هغه باره کې دا ویډیوي کلیپ وګورو
سوار لس پینزل لس کال وړاندې چې په هغه وخت کې په پاکستان کې د مهاجرت شپې سبا کولی، نو په هغه وخت کې شاعر شولم. خیر زه خو ځانته شاعر هم نه وایم، ستاسو نه مننه کوم چې دا لقب د شاعرۍ ماته راکړ د خپلو مینهوالو د خپلو افغانانو نه. نو د وطن څخه لریوالی او په هغه وخت کې د وطن نه لرې وم، ډېرې داسې ناخوالې موجودې وې چې هماغه و چې زه شعر و شاعرۍ ته وهڅولم، شعرونه مې ولیکل. نو بیا د هغې د جملې نه زه به دا ویم چې تاسو ویل کوم سندرغاړو ستاسو شعرونه ویل. کله چې ما اړوم بیا شعر ولیکه، هغه شعر زما اوس به هم په یاد وي. ځینو دغو کې ما ویلي دي، څه مرکو کې ما ویلي دي چې زما یو شعر و چې یو ماشومه وه دغه د ننګرهار او د جلال آباد او د کابل دغه سړک باندې به دې کار کوه، راوتله به هغه وختو کې دغه سړک باندې به خاورې اچولې. نو یو ورځ دغه ماشومه راغلې وه، ستړی شوې وه او بیا همدلته ویده پاتې شوې وه، د شپې لیوانو خوړلې وه. نو دا هغه وختو کې به وحدت په نامه باندې ورځپاڼه وه، هغه به راتلله زما دوکان ته به راتلله، هلته مې دوکان و پېښور کې. او کله چې دا ما ولوسته نو خدای شته ډېر خواشینی شوم، ډېر خفه شوم. هماغه و چې د شعر شاعرۍ هغه خاپرۍ په ما باندې غلبه وکړله او زه دې ته وهڅولم چې زه شعر ولیکم. بیا هغه شعر زما دا شعر و چې نن مې ولید اخبار کې یو بیان درته کوم، عجیبه غوندې داستان د تورخم او د کابل په لوی سړک کې یو ماشومې مزدوري کړه په بیابان. نو همدغه شعر اوس به ته ما ته هغه مکمل یاد نه دی. نو کله چې دا شعر ما ولیکه، زموږ یو سندرغاړ یو شازوان منور هغې دا شعر وکتو، هغې ډېر زیات خوښ شو. نو شازوان صاحب ما ته وویل چې دا به زه چېرته ووایم. نو یو پروګرام کې وویلې هغه، کله چې هغه د شعر وویلې زما، نور نور سندرغاړو هم دغه زما د نامه سره آشنا شول، زما دا داستان یې خوښ کړ. نو هماغه و چې ما شعرونه نورم لیکلي وو، زما دوکان ته به راتلل چې د هغې د جملې نه به یو بریالی سمدی تاسو ته زیات کړم چې په هغه خپل وخت کې اوس هم بریالی سمدی هر سړی پیژني، ډېر مینهوال لري. خو په هغه وختو کې دا هم نوی دی فیلډ ته په حساب راغلی و د هنرمندۍ. نو هغې زما نه د شعر تقاضا وکړله، بیا هغه څه شعرونه چې ما سره موجود وو هغه شعرونه مې د ته په مخې کېښودل چې د هغې د جملې نه و چې در کړي زړه باندې دې کړمه په خیمان او مینه نه کوم جانانه. دا شعر و ته بی وفا شوې نور به زم د ستا د کلي په توبه مې توبه ده. نو هغه هم زموږ د ځوانۍ مراحل و، هغه وختو کې به مې داسې مسته شاعري کوله. نو د بریالي سمدي زما نه شعر ترلاسه کړ، هماغه و چې تر خلکو غږو پورې زما نوم ورسېد. ډېرو سندرغاړو بیا تقاضا به مانه د شعرونو کوله، که هغه د کوزې پښتونخوا سندرغاړي وو که د دیزې سندرغاړي وو، نو مانه به د شعر تقاضا کوله. خو ما سره به هم دومره مواد دومره شعر به نه به موجود ما سره چې زه ټولو ته رسېدګي وکړم. نو همدغه سلسله وه چې روانه ده او پکې بس لګیا یم. لوله پشم اور مې واخیست په فریاد او په سوران یم، نور مې بچ کړی ای بچیانو ستاسو کور افغانستان یم. یو کوچنۍ غونډې دمه به اخلو او د هغې نه وروسته به له موږ سره زموږ ډېر ګران پری شګیوال صاحب له موږ سره ناست وي. خو یو کوچنۍ غونډې دمه خلاص. او یقینا زما د پاره هم د بیاړو د خوشحالۍ خبره ده چې کوم شخصیت له ما سره ناست دی. هغه د شعرونو په وجه باندې ډېر هنرمندان خپل ډېر لوی مقام ته رسېدلي دي او د یو لیکوال او د شاعر په حیثیت باندې زموږ په جامعه کې یو ډېر ښه ځای لري. خلک مینه ورسره لري ځکه چې موږ د لمر تلویزیون فیسبوک پاڼه باندې د هغې کوم عکس شریک له تاسو سره، نو تاسو ډېرې ښایسته خبرې لیکلي دي او د هغې نه موږ ته معلومات کېږي چې دوی سره تاسو څومره مینه لري او دوی څومره د ښه او د خوږ شخصیت مالک دي. نو پرهیز شګیوال صاحب، تاسو ښه راغلاست. وایم ډېر زیاته بخښي، کله کله زما په یو لفظ باندې ژبه نه اوړي. نو هغه ښه، نو پرهیز شګیوال صاحب تاسو ته ښه راغلاست. مننه. لومړی خو په سر کې تاسو ته سلامونه او احترامات، او همدارنګه د لمر تلویزیون ټول لیدونکو ته، ټولو هیوادوالو ته، که هغه په هیواد کې داخل دي که د هیواد څخه بهر دي، مسافر ورونو ته. مسافر کې زما یو دوست را یاد شو، حاجي صاحب سردار، هغې ته دې هم سلام ورسېږي. په کومه دنیا کې مسافر دی؟ په سعودي کې. په سعودي کې. ښه، نو دا راته وایه چې څه ورته وایي پرهیز ولې دا نوم چا کېښود او ولې کېښود؟
ډیر ښه پوښتنه دی وکړه. دا سوال مانه ډیر زیات کیږي خو تر اوسه پورې داسې د ټلویزیون په پرده مې خلکو ته جواب کړی نه دی. زمونږ په خیوې ولسوالۍ شګه کې کلي کې یو ښه لیکوال شاعر پرهیز نومېده، عبدالقدوس پرهیز تخلص و. نو دغه شعرونه دغه قلم زما د پلار ډیر خوښېده، نو هغه ویلي که کله ماته خدای زوی راکړه نو زه به په زوی باندې پرهیز نوم کېدم. نو هماغه چې په ما نوم یې پرهیز کېښوده، خو خیر دغه مقام ته کېدای شي زه نه یم رسېدلی. نه نه، مقام ته رسېدلی یاست. او د دې مقام پورې ماته یو خبر را په یاد شوه، په چې کله داسې شوي دي چې داسې تلویزیون ته یا راډیو اورې یا یو سندره اورې، وایي پرهیز صاحب دا خو ستا شاعري ده او نوم د بل چای ورسره. دومره غټ غل خو به زما په نظر نه وي، خو یو غل مې لیدلی. یو داسې و چې زموږ یو ملګری دی په کرکټ بورډ کې دی، موږ سره یاد دی، په خیر یاستي ګل عابد، هغوی ما لوبغاړو ته شعر لیکلی و. هر لوبغاړی مې پکې بیل به یاد کړی و. نو عابد صاحب ته یو ورور شعر لیکلی و چې دغه پوست کا، هغه هم ډېر خوشحاله شوی او شعر چې کله پوست شوی شعر مې ولوست، زه به مال دا خو کټ مټ زما الفاظ یې راغستې دي، هماغه زما شعر خو زما نوم یې تلری کړی، خپل نوم یې پکې ځای په ځای کړی و. ښه صحیح ده. نو تاسو بیا څه ورته وایي چې داسې دوستان لرئ په خپل خلک، ځکه چې ښه دوست د خدای تعالی طرف نه ډېره ښه تحفه وي، نو داسې تحفه تاسو لرئ؟ شکر الحمدلله، ډېر غلی ما د دې دوستانو نه ښه ښه دوستان لرم، خو که چېرته د یو نوم ذکر کوم کېدای شي دا نور ملګري رانه خفه نه شي، خو یو کس زما په زړه کې دی، نو هغه لږ دا سوره دي کېږي نوم به یې نه اخلم. ښه، نوم یې نه اخلئ؟ نه، نوم یې نه اخلم. صحیح ده. نو مونږ غوښتل چې څه ورته وایي د دوستانو باره کې، ځکه پښتنه وکړم، ځکه چې د دوست یو دای چې ته په انسان کې مینې، زه خپل ځان باره کې همیشه دا وایم چې ما به ډېرې پیسې یا څه نه ګټلې، خو څه که ما ګټلې هغه ښه دوستان دي. زه به ستاسو یو دوست اوس راغواړم. صحیح ده؟ زما دوست راغواړې؟ دا خو به څومره ښه شي. او هغه نو بیا مونږ پښتنه وکړو چې واقعیا هغه ستاسو د دوستۍ باره کې څه وایي. ها بریالی سمدی صاحب ته وایم چې راشي. بسم الله. السلام علیکم. زه نصیب. څنګه پټ راغلی؟ زه اوس په ما باندې چالاکي یاري، ما ته خو شیطانت نجیبي وکړه چې ستا ورور په خبرونه کې میلمه دی، میلمانه خو نشي پټې دی، او زه به ورسره یو ځای راځم. او نجیبې ډېره مننه، تاسو ما ته ویلې، زه خو دې پسې ګرځېدم او زه تاسو پسې ګرځېدم. او دا شګیوال صاحب مننه چې خوشاله شئ. تاسو دې خو مونږ نه خفه و، درته بیا زه کیسه کوم. خو تاسو راغلي یاستئ، نو زه دا وایم چې د دې نه مخکې چې تاسو کینئ، نو څنګه به ښه چې دې نه یو سندره ستاسو واورو. ډېره مننه، زه دې پسې ګرځېدم، بس دا اوس پیدا یو سندره راته نه وایستئ، ولې یو سندره راته اجرا کړئ چې بیا کینو. بیخي چې نسه نه نه، اول سندره، اول د روغې ځه بیا غینه ورسته سندره. صحیح ده. ولې په دواړو سره شګیوال صاحب، ستاسو په اجازه، د ټولو په اجازه، د ګرونو دوستانو په اجازه، ستاسو په اجازه سره چورت ګورم ویلې نشم پخل لاس کې دما، چورت ګورم ویلې نشم پخل لاس کې دما، تر سرسړی کاشي سینا کې پزړ لاس کې دما، تر سرسړی کاشي سینا کې پزړ لاس کې دما، چورت ګورم ویلې نشم پخل لاس ورته ګورم ویلې نشم پخل لاس کې دما،
پملا ماکرم نسکوریم جگی دل نشم غم دی پملا ماکرم نسکوریم جگی دل نشم اس چی ادری گم نو پخپل زنگان لاز کی دما اس چی ادری گم نو پخپل زنگان لاز کی دما سرسڑی کاشی سنا کے پزڑ لاس کے دما در سرسڑی کاشی سنا کے پزڑ لاس کے دما چور تگورم ویل نشم پخل لاس کے دما دی خٹو کور پخڑ دیوال لاس کی دما تاد دی خٹو کور پخڑ دیوال لاس کی دما درد سرسڑی کاشی سنا کے پزڑ لاس کی دما درد سرسڑی کاشی سنا کے پزڑ لاس کی دما چور تگورم ویل نشم پخل لاس چور تگورم ویل نشم پخل لاس کی دما ډیر زیات مننه څومره خایسته شاعری څومره خایسته کمپوزیشن او څومره خایسته غږ ډیر مننه ډیر مننه ستاسو ستاسو نظر دی مننه خوشاله شئ مننه سره اوسېږي ځکه چې دلته اوس جنگ دی او ګلی دی خو یو دمه واخلې شراغلاسم تاسو خبرونه کله ما سره پریز شګیوال صاحب ناشته دې کمانه شګیوالو پریز ها او موږ سره ډیر ګران بریالي سمدی هم ناشته نو تاسو شراغلاسم او څنګه شو د خپل دوست په ناسا پیرا تک باندې زموږ خبرونه تر اوسه پورې حیران ما سمدی په فکر کې تلم ما ویل چې دا سره څنګه مانا درکو زنګونه به مرته حل مګر دا اوس مې مانه چې بالکل چې واقعا زپه هم ګران ملک څنګه چې ما ګران دي ځان تر مار رسول دي چې هر تلویزیون ته زیزه به ان شاء الله تاسو ډیر ښه نو ډیر مننه یو پښتنه مې ویل چې بریالي هم تاسو ډیر سندري ویلي څنګه چې تاسو په خپل هم ویلي او نو درته وایي چې پښتنه زمانه ده کده نه ده تاسو نه ده ها ها چې د خودی ناستي نو ځکه زه هم خبره ته یعنی بدلولای نشي دا سه هم کیږي چې کله تا تا یو سندرغاړی وایي چې د سيو منظره د سيو قصره په دی باندې شاعري وکماته او سندر ویل غواړم نو دا سه هم کیږي کې دا شي دا سي سندرغاړو خوخه د شي چې فرمایشتي شیر وي کنه فرمایشتي شیر قوي شیر نوي من د شاعر خپل خیال دی خپل خیال کې چې شیر ولي کې هغه شیر ډیر قوي وي خو تر دې دمه پورې سمودي سب سره چې زما کله مخ شوه د یاد نور نرمندانو لکه ما خپل خیال یا خپل شیر مدي مختیخه نو دې چې کله شیر کتلې بیا انتخاب کړی چې دا شیر زما هم خوښ شوه د دې ورته ما سره کمپوز لکه څنګه چې مکه تاسو دا نو فرما بریالي جان تاسو نه کله فرمایش نه کړی چې په دای وخت یو جنۍ باندې مینشه مو هغه پلار بل چاته ورکه زه غمګینم په دې باندې یو شیر لیکه چاته وای مکه نو واستما کلی خبره وای وی ډیره بخخه دا چاته نو وای نه دا خبره زمونږ په مېسکې نور چانه نه وای
خدا سکل نه دی شوی دا سکل بنه شوی نه او تاسو چې مونږ ول تاسو وچ کله مهاجرت کې شوم او تاسو د انجلی کې ساو کړه چې اغه واقعي زه دې ته مجبور کړم چې یو شعر لګم اما مونږ دا ورې دی چې لیکوال او شاعران چې دی باید خاصه منځري وي او خاصه زیتلار شي تنهایی خاصه او بی غرونه شینکی بیاغي آمد کېږي د شعرونو نو دا خبره څومره پوری ریختیا ده زګه چې تاسو خو تاسو ویلی چې څنګه تاسو کوم واقعي ویلی چې څنګه تاسو دا شعرونه لیکل شروع کړه نو دا خبره څومره ریختیا ده دا زده چې د شاعر مجاز نسبتا نورو وګړو ته جلا ده واقعا دا کوم توکي دا تا چې کوم ریات کړل غرونه سندونه باغونه ملګری دوستان خاموشه خاموشي دا د شاعر ډیر په خوخي کې داسې فضا ډیر خوخي کې خو شعر چې دی الهام ده شعر به دا نه غوړي چې په چمن کې ناستې ما که زه په غرو کې روانې ما هغه بس چې کله د الله د خوانه دا خاپېرې در باندې نازل شي نو بیا زه زین غوړي امکان لري چې اوس هم شعر ولیکم تا ته وګورم په تا شعر ولیکم ها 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 زمونږ دومره قسمت چې په مونږ باندې څوک شعر ولیکي نو دا څه خبره بړي له جار خان دي ها ډاکټر اعظم اعظم صاحب پروفیسور ډاکټر اعظم اعظم صاحب خدای بخله دا غي یو ډرامه ما کوله په هغه کې زه شاعر وم ها دا خو ډیر پخوانه دی خرتم ډیر پخوانی نو زه خو ډیر پخوانی ما خو دین چورته کله چورته انکار نه کړی چې پخوانی نه وو فکر کوم چې خاندان ډرامه خو راغی په ماشومه به یغه وخت کې دین ماشومه نه خو ماشومه 2015 2016 خبره ده خپیا خوسنی او نو کله چې زاغې کوم نو اغل ته مونږ به سوات تلو د اوډور د پاره به بزل ته غر کې ناس ما به شیرونه لیکل کنه اکټ به مې کاو چې محمد او شدا شعر لیکم کنه نو زګم د پښتنو کړه چې ما په خپل د یو رول لوبول هم د شاعري خو اوس نو د لوب خبره شونه راځي چې لوبي وکو لوبي وکو لوبي ولوبو ګیم در سره وکم نو تاسو چمتو استئ تو کال په خوده چمتو خویم ها سیدا زبه تاسو د څه شیانو نمونه اخلم تاسو زین کې اول څه راځي غوا سمه ده وایسته سید الله خیره او څنګه دا خبره تاسو بیا وکي مثلا زوایم چې نجيبه تاسو زین تاول څه راځي خو اوس یم ما زین تر اغلل دا خچې زما سيدي قلا زوي اغه تاول ډیر شوخ ده زما غو نه شوخ خو اخو ماشوم نه کنه خو زما ماشوم ته نه ختمي کوي زما د انسان ماشوم ته بریا لجن ختمېدل نه دي پکار ده کوم ورځ زما ماشوم ختم شو نو زول شوي نو بالکل څه کنه هر چا کې یو ماشوم ته باید هغه جمع دی اوسېږي خا نو اول نه ماینټوب کله وطن یو لازم دی دومره سیاست نه کار نه صحیح خبره ده دروغ باندې وی نه دلته راغلی دروغ خا هغه نو تاسو خپل کار ته دروغ ورته وی نه یعنی خا او دروغ تاسو انت ترازی زما درو رښتیا ها مسافری زنی دوستان خاموشی شاعری خالونه خپل محبوبه مرمن مرمن ها سندره براله سمدیو لطیف نگر هره واه سترګي خپل سترګي واه جلال آباد شین شنه چمنونه او د پسرلی خپل او د نارنج د ګل وګمه بخیلی بخیلی او ملګری مې د نوم به اخلم ا بخیل لیدر ډیر بخیل دی نو اوس خچتا زړه یو ځای ګورې نو وی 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 ها خایست خایست خپل کورنۍ وخت مطالعه انجام مرګ ډیر ښه کنه نو درته چې خانو په دوستانو کې بخیل هم وی دوستان ابا هغه زوم د ډیر مینې نه یعنی چې خیر داسې بخیل نه ده ځینې شان چې هغه تاسو ته نشم ویلې سید هغه باید سنسوري سنسوري سید له موږ سره ډیر ګران بریالی جان هم ناشته او شګیوال صاحب هم ناشته او بریالی صاحب نو موږ خایسته سندره هم اورو یو بل خدا وخت د مدل سره
غلاس خبرونی تال مرما خام له نجیبې سره او له ما سره بریالی سمدی او پرهیز شګیوال صاحب ناست دواړه او زما چې زه پښتنه وکم د دې ډیر نږدې ملګری څخه دا بریالی جان دره ته وایې چې تاسو خو نام خدا بشمیره سندری ویلې دی او د ډیرو شاعرانو نو هغه څه خبره ده چې هغه تادی ته مجبورای چې باید د شګیوال صاحب شعرونه ته منتخب کې علت خو دا نه دی چې ستا ډیر نږدې ملګری دی ځکه یا د په شاعری کې واقعیا د څه خاص څه چې هغه تا ته د بل چا په شاعری کې نخکاری ښه نجیب جانې زه خو پروګرام ته چې راغلم او ډیر خوشاله شم ما خپل مینوالو ته سلام هم ونکو نو زما ډیر سلامونه واخلی زما نیکی هیلی واخلی دا پروګرام ډیر خسته روان دی زما سلام هیر شو شګیوال صاحب زما د سیوی مچ د ډیر وخت نه انډیوال دی یار دوست مې دی نو دې سره زما د شاعری انډیوالی هم دی او بغیر د شاعرین هندوالی هم دی د ناست مرګره مې دی د یو کاسې مرګره مې دی د چاکر مرګره مې دی چې چیرته چکر ته کله زونو یو ځای یو نو شاعری ماشاءالله ښه شاعری کوي دغه خوشاک نشته خو انتخاب او خو پیغامونه پکې په شاعری کې ډیر خوله پیغام لري د دې شاعری نو بغیر زمانه هر سندرغاړي کوشش کوي چې د پرهیز شګیوال شعر وایي صحیح ډیرخه ډیرخه او لیدونکو به دا منتظرې چې نجیبا د بریالی صاحب دا و چې زمونږ نه و زمانه زمانه خفاو او مونږ په دې باندې راوغوښتو چې دا ګیلی معنی زمو د خلاص شي او را روان خبرونه کې به خصوصي خبرونه ورته لرم او نکونه مرته تیر کوم چې څنګه لوب یو ګیمونه ور سره وکم هغه ورځ بیا د امتحان خو فعلاً د شګیوال صاحب د امتحان وخت دی صحیح ده بس زما ورور ډیر مپازا به وګور بس نمونه به درته اخلم د سندرغاړو او راته وایې که دا هنرمند یا سندرغاړی نه وای نو څه به وایې ګلزار عالم ګلزار عالم که سندرغاړی نه وای اوس به نو افغانستان کې دلته راځه ځکه چې ډېره زیاته مینه د خپل هیواد سره ده نو هغې هم څو د فیلته لکه چې راغلی مو نو څه به وایې نو تا اوس راته معلومات نه شي چې هغه به څه وایې او نو څه به وایې ته راته وایې زه وایم انتخاب خشایر به گلپانا کاغذ سندرغاړی نه ونی چھے بوی ڈاکٹر بوی اور لکچ ڈاکٹر دم نہ ڈاکٹر رکھو نہ دخ دونا غٹ ریسپانسیبلٹی مو ور کوی کنا و ما پروگرام شروع کی خبر کہ منگا 400 اور رغی بن یقین کو دا درو دی کرن خان کرن خان اغا ہم یو خکل لکوال او خکل شاعر بوی او دم دم کنا فرزانہ ناز فرزانه ناصر د سپاره خاص معلومات نه لرمه نه خو سندري اوري وای چې چې او ماډلن به وای ماډلن ماډل ولی خان ساده خندا ته چاله دا نقل درک غیر نقل هم درک انا زکه چې پاره دا هغه بخره وړ ماته معلومات نه پاره ساده خندا ته چاله خپل خبره بیر ته نه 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 جاوید امرخیل که سندرغاړی نه وي څه به وای جاوید امرخیل که سندرغاړی نه وي نو یو خدا کار به خ اکټر به اکټر به ها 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 او زه څه کوم چې زو موسیقي خواته وګورم چې تاسو پیژنې او کنه دا وای دا کوم سندره وا زه چې کله مړ شوم تورې جامې واغونده راشه په سلګو سلګو اخري دیدن بوي ډیر ښکلی ډیر ښه اوس بل نه تاسو په د نومري څه را کوي تو فار ډالې څه هه ولا خیره سره تقدیر نامه دا هم بل نقل نور نه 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 شم کمپوز د زاخیل دی اواز د قمرګل دی خو الفاظ د شاعر دی رحمان بابا دی چې مې مینه خدای په تا باندې پیدا کړه ترکه په هغه ورځ ما زورو ربندې مخه زه
ما ته اجازه نشته ما په غورس ټول دنیا بل رضا کړه نه پویم چې بس دا خو مرته ویل چې شیر وسه غیر نه 50% بس یو منو سیدا او 50% منو سیدا بل بل ډیر سختو دا خو ماشوم که از ما دا موزی براولې ته حمزه بابا شیر دی او شینواری سبل دی پری د چلوزونه دی دروغ د اختیار کړم تر ته نه درته نه مانی ویلې دی نقل دا دا نه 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 هغه ما دا خو مشهور سره دا غدا تاسو ګورم تاسو ګورم د خو ما ته ګوره خو وای خو دې پریک د چلوزونه دی دروغ د اختیار تر ته سبا سبا کوه زبا بیگا کم ډیر خوشی ګوال زه ډیر پریک دی اعظم د یادونو محفلونه می مخک مخک زما خو پشا لار ته ګورم خیال مات سره بل او د اعظم سره شیر ډیر مزه بخلی لار کې می نظر شي څنګه و بیلې سب زما د ډیر مزه د تاسو انتخاب ماشالله ډیر خو ډیر خو کنه باندې ډیر زیاته مننه او ډیر خو دی اون پیژند کنه سید او تاسو په باندې مله موږ د نامتو شاعرانو د نامتو سندرغړو د زړی سندري وری بیا دا او د دې هغه دغه یادم تازه کیږي ډیر خو ډیر مننه خبرونه ل موږ بل تاسو سره تاسو بل خبرونه سره خو کوښنی غوندي دمه مرما خامل نجیب سره په ژوندۍ بڼه تاسو د لمر تلویزیون څخه دا خبرونه ګورئ او تاسو کو غواړئ چې موږ سره ټلیفون د لارې اړیکې ونیسئ نو اتش پګ پنځه شپږ باندې زنګ وهل شي ټیکس میسج هم را لګل شي په فیسبوک باندې موږ ته خپل خایسته کمنټ هم پری خودلی شي او اوس غواړم چې خایسته په موږ ګران بریالي سمدی موږ ته یو څه زمزمه کی یو سندره ته اجرا کی هغه په ژوندۍ بڼه په دواړو سترګو نو زه بخنه غواړم مینوال چې څوک ما ګوري هنرمندان سو ګوري بیا د بی دی مافی اجازه ورنه هم غواړم او زه ستاسو د موزیشن سره بلد نیم زمان ننګیالی چې ما سره یې بیا لګ ډاډه راحت خدای ماشاءالله ډیر تکړه چې زه ګورم نو نام خدا تاسو ته زادات در کوم ډیر خوله خو زه تاسو سره بلد نیم تاسو ډیر خی زه نه مخ نه څنګه پیغام لري د وطن لپاره sad pa ga pada sar ga sar da sar ga sar sa ne da da ne da pa ma pada sar ga ga re ga ma re sa lumudu muduran zur afghanistanim lumudu muduran zur afghanistanim narghi gamana sur afghanistanim lumudu muduran zur
مور افغانستانم لمودو مودور انزور افغانستانم نرغیق ما ناسور افغانستانم لش لش خورم بوینو لمبیدلی لش لش خورم بوینو لمبیدلی نپوهیگم پقصور افغانستان نپوهیگم پقصور افغانستان نرغیگم استانم شگیوال پرهیزا حسی پما جانی شگیوال پرهیزا حسی پما جانی تبی وسو ز مجبور افغانستان تبی وسو ز مجبور افغانستان نرغیق ما ناسور افغانستان نرغیق ما ناسور افغانستان ډیر شایسته ته بی وسه ز مجبور افغانستانی قربان دشم ډیر ډیر ای شګیوال سب سوې نجیبی او ای شګیوال پرهیزه حس په ما جاړي شګیوال پرهیزه حسه په ما جاړي تبه وسو ز مجبور افغانستان واه ډیر خایسته ډیر ډیر خایسته ډیر خلک لیکل خدای دې همت درکې او ډیر خلک پیغام د وطن او تاسو ډیر خایسته غږ لکه چې ود دا وطن خپل د بچونه ډیر خپه دی ته د سې لیکلې اول مان بیا ټولونه او مونږه ټولونه کم به یو پتا ورته ما د باروتو په لمبو کې داس سوزم دا دی د باروتو په لمبو د بچو د لاسه جوړ راته اوه د بچو دا د خپل بندې پکې د بچو د لاسه جوړ راته پیغور دی زکنن د بل مزدور افغانستان ای ای زکنن د بل مزدور افغانستان او مونږه ټول مونږه ټول باید خپل مسولیت کوم ورځ مونږ تسلیم کا او منل نو ان شاء الله چې افغانستان به جوړي تاسو د خپل کتاب نوم خو تاسو کور افغانستان يم ولې دا نوم د کتاب به ما یې نیم په ډیر په مینم دحد لزیات زکه مې په وطن مینم په افغانستان مینم زکه مې نومر تم دا انتخاب کو ټول په خپل وطن مینه خو هغه خلک لکه زما غونې ساغونې چې مهاجرت تیر کړې په پردی وطن کې داسې نه احساسای چې زمونږ زړه بیا به خید زیات درد کوي دا د هما خلکو وینا ده دا غې د زړه هغه په زړه کې څه پراته دي خو شاعر د سوي چې ټوله د ترجمان وي دا ټول افغانانو د ټولو هغه خلک په وطن باندې مین دي خو خیر موږ شاعران بیا دا سوي چې ښکارا کوي صحیح ها او اوس غواړم چې بریالي جان دلته ناستې یو څو ټپې راته وای چې دا زړه دردم لږ ټکور شي و می درد ولې ولا چې ودی نه تاسو محبت دې لګي ټپې واوري ها خدایا مین سوک پچا مکڑی شیوا سن رسی پمخی اوخ کی زنا وکپا تو بوتی نتو بکم او چې خال تازه کړی په توبو مخی جوینا و زما د دواړو سترګو تورا په زورا زورا جړا تا پسی کوما یکننګ رہارتا کل لاڑی اوپننگ راریانو باندھ وائے سلامنا
او یو د بلم ورپسې وي خدای دې خفزونه خوشاله کی مینا یبز دې هم دې زکی به پریدو وداسی به پریدو چې د چاغې گلزی دا شین چمن چې راختاری گی دا ننگرار دے سر تن میں تے نظار دے اوزار دا شین چمن چې راختاری گی دا ننگرار دے سر تن میں تے نظار دے اوزار سر تن میں تے نظار دے اوزار ډیر خایستا پوهیږي چې د ستاسو شاعري او ستاسو غږ دا وخت څومره د افغانانو زړه ته سکون او خوشحالي ورکړ دا ډیر د سوال دا شعر هم شګیوال صاحب لیکلی دا هم د ننګرهار دا د شینچمن چراغکاری کی دا ننګرهار سر تن می ته نظر دی راځي چې د شپسخانی خاتوله شوز ګورو چې جان محمد موږ د پاره کوم خور تیار کړی هغه څومره خوندور دی صحیح ده مو ولینا نو ولینا نا موږ مو شو ته ځم مو تانه تاسو به راځي زما ته خو نه راکی دا خو پکړی تاسو د پاره دا مایک ما ته راکی صحیح ده دغه سی وو نو تاسو ورځ شپسخانی ته زه درځم صحیح السلام علیکم جان ماما جان خوست خیر دې سم صحت خدای خیر صحتونه خدي ژوند دې خیر څور ته وای دا مکرونی چې تاسو خدای وکي چې خوخیږي تاسو او کنه ولې نه پويګم جان ماما جان څخه کړی شرم دې کرم ها ډیر خوله ډیر خیر ډیر خیر او دا چارم لک تاسو ته واچو ما مننه ډیر زیاته مننه اول ته خوندو ګور کنه ګور کنه ضرور جان محمد لیدونکو دا واز مونږه نه نه خبرونه او تاسو کولی شئ چې د شپې یو اس بجې دا بیا تاسو بیا هم وګورئ خدای دې څنګه ده ډیر ډیر خام ډیر خوندور خو تاسو دې چې په دې خونه کې ډیر لګ دی واچول دا خبرونه کلاسیک ده ټول تاسو چې ګواز به له ځاتو مننه بیا له جان ډیر زیات مننه ساده راتک څخه مننه تاسو چې موږ ته دعوت راکړ ډیر مننه زمونږ خبرونه هم پایته رسیږي او زه همیشه یو ناره و مخیره کې چې تل دی افغانستان او زمایم چې افغانستان زنده باد درې وړه منګه یو ناره هو ځکه چې موږ درې وړه په خپل وطن ډیر زیات مینه ډیر زیات وایي سیدا نو افغانستان زنده باد د الله پامان